ډاکټر صاحب یو پوښتنه در کوم چې دا روډ دا دا پی کے چې سره دا کدا ڈی سی صاحب سره دا کدا سی این ڈبلیو سره دا چا سره دا چا معلومات تاسو ته دا هم دا سره ودی چې دا های وی سره دا های وی اتھارټی سره دا او خپل خوا ای وی اتھارټی سره بھائی نمبر ای وی اتھارټی نه نا چې دا د پنجاب او د کے پی وال مین روډ دا او دې باندې دین رات دا غټ غټ لسته وی چې رکونا دا غټ رکونا دور ہیوی لوڈ پر روان دا پدی روڈ باندے کہ بالکل ناقابل برداشت روڈ پر روان دا آغا حکومت کا غور نہ کی یار دا ناقابل برداشت روڈ دور خراب روڈ باندے ونے روان دا تے تر تنگ پوری دا روڈ بالکل ختم دا تر تا جزے نہ واخر تر تنگ پوری دا روڈ بالکل ختم دا تقریبا مخشنے ختم دا ډیر زڑے زمانے ختم دا حکومت یو کا غور نہ Я уже пришла, я уже пришла.